السلام علیکم ګران کتونکو ستوري پښتونخوا نه طارق وی ساسو په خدمت کې حاضر ده. کتونکو په خیبر پښتونخوا کې داسې ډېر ستوري شته چې هغه د پښتنو لپاره د تعلیم په میدان کې ډېر خدمات ترسره کړي دي خو د خلکو نه پټ دي. نننه زمونږ ستوري د پښتونخوا د خیبر پښتونخوا یو ډېر ستر ماهر تعلیم ګور زمان صاحب دی. په نننی پروګرام کې موږ تاسو ته د ګور زمان صاحب د ژوند شخصیت او سره سره د هغې چې کوم تعلیمي خدمات دي د هغې چې کوم یادداشت دي په هغې باندې به رڼا اچو. راځئ تاسو هم ماسره اوسېږئ. جی کتونکو په خیبر پښتونخوا کې د ډیرو استادانو استاد د جنرالانو د بیوروکریټس او د ججانو دا شان مختلف شعبو کې چې څومره بیوروکریټس دي افسران دي د ډیرو داسې استاد ګور زمان صاحب یو معروف ماهر تعلیم چې 50 کاله چې کوم دی د دې صوبې خدمت کړی د تعلیمي شعبې خدمت یې کړی من سره ناست دی زمونږ نن ستوری د پښتونخوا دی. ګور صاحب یو جهان مننه ناستی هم پښتونونه د وخت ورکولو ستاسو خو ډېر غټ سفر دی د ژوند خاص کر تعلیمي شعبه کې چې کوم ستاسو خدمات دي ډېرې کیسې دي خو لاول راته ستاسو د خپله کیسه که وکړئ ستاسو تعلق غالبا بنیادی د بورنۍ علاقې سره چې کوم دی دغه سره دی د دغه یو پسمانده علاقه وه د هغې نه بیا ګور صاحب چې کوم دی تعلیم حاصل کو په ډېر نامساعدو حالاتو کې دا کیسه راته وکړئ تعلیمي سفر هم څنګه شروع شو د بچپن نه. بسم الله الرحمن الرحیم. طارق صاحب زه خو اول ستاسو او خصوصا د هم د پښتو نمبر 1 ډیره مننه او ډیره شکریا ادا کوم چې دا استاذی نن سبا چې کوم کې انګریزي ته کې ورته وایي نیګلیکټیډ شعبه ده د هغې یو وړي د هغې یو مطلب یې څانګې ته تاسو راغلی یې او مختلف اړخونو تپوسونه کوئ دا د غالبا د 1943 خبره ده چې زما عمر لس 9 کاله یا 10 کاله و. بابا جی ما په دې باندې مجبوره کو چې ما اسکول کې داخله کی هغه وی بچے دا سبق مکتب نه بس جوړه ما وی بس ته ما داخله کا هغه وی خدا راضا چیزو مازیګر زمونږ یو د دیر د مسجد امام هغه ته به مونږ لالا مولاوي پته نشه چې اسنینو می سو لالا مولاوي نو لالا مولا کر لاړو هغه د کور نه تختی واغشته اصل کې غور سره څه خبر غټ کوم دغه پاغه وخت دا چې زموږ د مشرانو دا شعور او دغه نو چیرې تعلیم علم څومره اهمیت لري بالکل دا یو خو زموږ د خپل د پښتنو هغه تاسو چې انفورمیټی کې به سره خبر وکړو چې کینی دا د دشمنی د پښتنو یو کاله ده کنه د دې یو پہچان جی خامخا چې دشمنی نه باتور سره باتور سره ده جی دا یو کوالیفیکیشن جی نو هغه وخت کې زموږ خپل ترګورانو سره ډیره سخته دشمنی روانه و یو خو زما نیکه پکې مړ شه و جی یو زما پکې ترچیو هغه په خپل لګیدل هغه ګوټ شه و نور هم دا څنګه خبره ترې وی جی هغه دشمنی د حیا عزت و ډیر د حیا عزت و د یو بل قدر به داسې ماحول کې لکه تاسو بیا څنګه بابا م بیا څنګه قایل نو دغه نو چې لالا مولا نه تختې ملو شو جی نو بیا زمون پرایمری سکول کې هډ ټیچر چې نو هغه سید احمد شاه صاحب و جی خدای دې غری کې رحمت کی جی ما سره ډیر مینه وکولا او ما زما ډیر زما مربی و جی هغه د لاس زر او ته ما بیا چې زما ال تک سلورم پاس کو نو بیا ال تک اکبر پوره کې از خپل کور کې ډیر کم درې کاله سلور کاله
تر تم پورې ما اغي کر سبب کړل جی ها تاسو جی پر کیمرا کې چریز لګی دی تاسو وی چر تاغه چریز دلاندې ما سبب کړل دمدغه دشمنی اومدا دشمنی د وجه نه دا چریز چې کم دی نه جی دا به یا به مونږ به ورته فضل قادر نوم خدا دی چې پلار سره به مې افغان جی سره به مې هر وخت ګرځېدو نو هغه ته به خلکو اسټن اسټن وي یا اسسټنټ نو اسټن به وي ورته ما دغه کې جی غالبا اتم جمعات ما دغه نه ښه نمبر باندې پاس کړ د اکبرپورې نه زه چې اکبرپورې ته تلم نو پنځم شپږم پکې بیا دې دوران کې خان عبدالقیوم خان وزیر اعلی یې صوبه سرحد جی هغه رالو نو بیا هغه درې څلور سیزونه ماته یاسې ورکوټې والي خبرې چاله نه هېرېږي جی یو خو دا مډل اناؤنس کو هلته سړک کچو سړک دغه کو او د بابا صاحب سره یو باړه وه په هغې کې به باړه کې به خلتلل راتلل نو هلته هغې باندې پل جوړ کړو او بجلی هم راوسته دا څلور کارونه زما په مخ کې اکبرپوره کې شوي وو جی نو هغې نه پس چې که خدای پاک فضل وکړو او زه دغه ته لاړم ببو ته لاړم چې اتم مې پاس کړو نهم او لسم ما هلته کې هلته کې زما د بابا جی د خان جی دوست عبدالرحمن مروت جی هغه هډ ماسټر و نو هغه هم زه کور کې وساتلم هغه ته هم دا پته وه هم پښتون سړی و ډېر زما خدمت مدمت کړی دوه کاله غور صاحب د یونیورسټۍ سره مونږ ستاسو چې کوم دغه ایل ایل بی کړی تاسو ایل ایل بی ما ایل ایل بی انتخاب لکه ایل ایل بی وکالت او بیا لکه تدریس شعبې ته راتګ دا کوم مختلف دا چې له خیره ما پرایمري دغه په بونه فارغ شوم بیا کالج ته رالم کالج کې بیا څلور کاله مې کیو منزل کې تیر کړل هاسټل کې او هغې نه چې فارغ شوم نو بیا 1961 کې ما له خیره الحمدلله ایل ایل بی وکړه په فرسټ ډیویژن کې مې وکړه جی نو ما ډېر شوق سره هلته کې اپرنټیسشپ مې یعنی شاګردي مې بیا شاه زمان خان بابر سره شروع کړه زما یو ملګری و نور خان وکیل د دې دغه دی تا کال والا دی جی هغه ما سره مونږ دوه کسان شاګرد په دغه موکو بیا پریکټس مټس کړو پریکټس مې یو نیم کال کړو جی ادا شن و چې پریکټس کې زه خوشاله وم جی اسه هغه وخت کې ما خیال چې مونږ ټول په خبر کې تحصیل کې یا سیشن ججای کې یا دغه ضلع کې په خبر کې چې کوم دغه بارو نو هغه کې به درې سوه یا څلور سوه وکیلان نن سبا خو غالبا زرګونه باندې دی جی زه یو ځل سیشن جج با دغه کې لایبرری کې ناست وم جی او خوا کې سینیئر موس یو دغه و جی وکیل و جی د دغه پیښور و جی نو دې کې یو خیرن خیچنه سپینه بورکۍ په سر وشه دې ته چې نن سبا مونږ شټر کاک ویو او خارۍ و جی نو هغه ته وی چې پیسې لیلیتی نه تو پیشیا نه کرنے اور یہ اور او هو ما وی چې دا ګوره دا د نوم بو کندو کې نه ځایږي او دا خیشر خیچنه بورکی والا رااله او دې دا شان خبرې وکي پوښی کنه نو دا خو پروفیشن خغه نه دی ماشا ما وی چې تاسو لکه وکالت نه او دا شنه متنفر کما ام هغه یا هغه سو منډو کی کنه جی چې بس ما دا بیا چې تاسو په نوګه جو وکالت پرې دا مو وکالت مې بس پرې خو جی او چودري محمد دی زما هغه وخت وا شانستر جی جی او د دې شاه زمان بابر چې دا چا شاګرد و مزه جی نو دا هغه سره ډیر ښه تعلق جی نو هغه ته ما شاه زمان بابا ته پلار ته مې وی چې یاره بابا خان جی زه خو دلته کې طبیعت ونه لګېدو پوښتنه دا استاذی مستاذی یا که څه نوکري وي یونیورسټۍ کې چېرته هغه چودھری محمدی ته لاړو شاه زمان خان ایډوکیټ نو هغه ته یې وی چې دا شان دا ما دا شاګرد دی او ستا هم شاګرد دی او ته یې پیژنې نو هغه وی چې مونږ په کاغذونو یو اسکول جوړ کړی دی
خلا پریکٹیکلی من دے شروع کرے نو دیک بی اڈو کی کنا نو دا دے چیز بیا گے کی واخ لما دا 1962 خبر ہو جی نو زب اگے کی دا لگا یونیورسٹی پبلک سکول خبر دا یونیورسٹی پبلک سکول خبر بولے جی نو یونیورسٹی پبلک سکول چے دغه هغه نو چې ما داخله بی اډ کې واغشته کنه هغه له بیچلر اف ایجوکیشن ضروري و جی نو خلکو به ما پورې خندل چې دا لیونې دي خو مزیدار ایل ال بی ډیگری دا وسره وکالت کو او وکالت کول اوس بی اډ دراغلو دا استاد لیونې دي کس دې کنه نو هغه دمن د حال نه خو خبر نو چې سدي سندي هغه وخت انګريز زم ګډ ماستر مایکل رائے سکاٹش ہو جی ڈیر خسڑے ہو ڈیر نیک سڑے ہو نہ تو آغ سے ڈیر خواہ ماں نو آغا یور جی دا چن چی اور سو میاں سے تیری چی نو گوہر کم یار ضلع اور سرکین آسم کا نا وی آئی ہیو آبزروڈ دیٹ یور سوسائٹی از کوائٹ ڈفرنٹ فرام اوور سوسائٹی مائی سنگر سے ہاؤ سر وی چی لک we started that everybody is good everybody is honest unless he proves himself to be dishonest ostasu chikam din you consider everybody to be dishonest unless he proves himself to be honest ana dara ta khabro ka kono ma vi chi wagi me soch ko imandari basavete ala pare khalak imandar ma imandar kai awai munga vi chi bas to imandar di chi na ga داشن بیا خپل سٹاف روم کې موږ یې کنه چې دا ناشنا خبره و چې ما ته دا وکړه ما په هغه عمل شروع کو دا نو خدای په فضل و جی جی هغه زما هارد ورک او اخلاص پروفیشن رښتیا خبره ده چې ایز اے دا تعلیم ما طارق صاحب سره پروفیشن غونډه نه دی غشته ما یو جذبه غشته و خدمت پوه شئ کنه خدمت میں عظمت کنه جی او باور کا چیز دا آخر وقت پورے اوس پورے زدا خپل تنخواہ نہ نہیں خبر چیز ما سمر تنخواہ دا سمر نہ ہو کنا ٹھیک شو کنا دې طرف ته مړو تو جو نه و بس خدمت دغه ما خو جی استادان نن سبا کې صرف سکیل کټ او سکیل بر او بالکل دې سکیل نه زړه خبر نو ما یو یو ادریس صاحب جی په خو باندې شلو په دغه اکنامکس دغه دغه یو زوی ما سره سہیل او ډاکټر سہیل اوس مړ شوی دی الله دې غری کې رحمت کی په پټاباد کې وځي ناغه یو ځل رالو هغه زمونږ د یو پی ایس کې کنکر چولیو کنه په دغه په انو پاغي باندې ډېر په مشکل باندې رالو نو ماته आवाज کوی چې چاته وي چې هغه ته आवाज وي ګوهر زستا لیدو رالم ما وی چې جی وای خدمت وای وی چې سہیل ستا شاګرد دی جی او هغه د هر وخت خبرې کوي کنه نو ما وی چې زه دا ګوهر صحیح کوم چې دا ګوهر سنگ سره کنه جی بل دغه ډاکټر منور جی زما استاد پاتې شو جی ډیگری کې جی چې زه بی اے کې وم جی دا هغه یو زو ادریس نوم و جی ناغه اگر بیا مان تل انگریزی پروفیسر ہو دا کہ نا یور دی جمعات کی منزو کو نو ضرورت ہم نو ڈاکٹر صاحب تم سلام کو گوہر سنگھ میں خیم جی میں ادریس سنگھ دے خل کو تہواز کو ویرا شی راشی خل کا دل زما دا زوی نو ورزی پوچھ کنا ہاں لیکن استاد پتہ دا یار استاد تا پتہ پوچھ کنا جی یو دادا کو جی یو زل دل تک دی ایف سی اے دا گولڈن جوبلیم کالج یا ولک ما سره کې ناستو وی چې جی فنکشن ختم شه و جی لال بیا رالو مال ما ته وی چې جی آپ مجھے جانتے ہیں نو ما وته چې آپ کے دادے کا نام فیروز شاہ ہے آپ کی والدہ چترالی ہے آپ کے والد کا نام حیات علی شاہ ہے جی سونو مودا پگی میں او تختې نه جی پوښیږه د دې لاسونو سکار شي و جی پوښیږه هغه او تختې نه جی او چې ما به چې ما تاسو دا خو ټول کا نو زه استادانو ته نن سبا وې مې چې کله اورینټیشن کوم کنه جی زه وې مې چې دا الک نوم ضروري دی پوښیږه
که خاندان پورې لاړې نو تاسو ته به ډسپلین پراپر نه وي پوه شي کلاس کې وای چې دی خو زمونږ هر څوک پېژني زما ماما چاچا چاچا ټول پېژني کنه ګور صاحب خبرې نورې هم پاتې رحمن سره وړې شانته مې وخت سره مونږ کوم کې وړې شانته ما خپل بیا وخت یو انتهایی مخلص انسان چې هغه رشتہ دارانو سره هغه دې ټول یقینو کې چې دا ټول رشتہ داران ته ډیر زیات خوشاله دي په رشتو په دغه باندې نو که زه دې ته ګورم نو موږ دپاره یو بهترین ماډل دی سر باره کې خو فرام تقریبا زر 2008 نه ما ایف سی اے جوائن کړی دی نو سر خو چې کم اکیډمکس دي زمونږ ماشاءالله خواهی که کمپرومایز نیستا او د سر غونتې لکه پرایویټ انسټیټیوشنز کې لکه ما جاب مخکې کړی که نه خو لکه د دې ځای ایجوکیشنز او د دې ځای ډسپلین او د دې ځای ټیچرز لکه چې کوم دي نو هغې کې لکه موږ اوسه پورې داسې بل ځای نه دي کتلی کتونکو بیا هرکلی گوهر صاحب سره ناست یو گوهر صاحب تاسو وختي خبره کوله د یونیورسټي په سکول که موږ ګورو نو دا لکه د پېښور نه بلکې د خیبر پښتونخوا یو تعلیمي مور ده ماشاءالله موږ کتلي دي چې په مختلفو شعبو کې څومره چې اوس په دې وخت کې سینیر ججان دي که بیوروکریټس دي که پولیس افسران دي نو د هغې چې موږ ګورو نو هغه ابتدایي تعلیم یا خو اسلامیه کالجیټ وي یا د یونیورسټي په سکول وي د وکالت نه بیا تدریس شعبې ته راتګ استادۍ ته راتګ څنګه تاسو چې هلته ستاسو تسلي نه کېده چې یاره دا خو لکه ما د عزت دپاره څیز کړو هغه عزتیانې پکې کېږي څنګه بیا ځان دا کړو د تدریس او د وکالت دوه مختلفه شعبې دي که نه دې سم بیا زړه څنګه ولګېدو یو پی ایس کې چې کوم ټریننګ ما ته ملاو شو کوم د خدمت کولو موقع ما ته ملاو شوې او کوم تعلق زما جوړ شو کنه جی نو هغه واقعي بیا به ما ته خلکو ګوهر زمان نه وی ګوهر زمان به راته وی نو خیر بہرحال وخت تیریږي جی سکون نہیں ہے زمانے میں کس دا شان سے یو شعر دے جی مصرع دا جی نو هغه دا دی چې یو ځای کې سړی خوشحاله نه وي هر حالت کې هر حالت کې نو دا دی چې موږ وایو چې کیدای شي که بل دغه ته زه لاړ شم که نه جی نو خدای پاک وله جی چې جاوید خانزاده و جی د دې پی ډی ای نوی نوی جوړ شوی و جی او د هغې ډی جی و جی د هغه خور وه په امریکا کې د هغې دوه زامن و جی هغه یې راوستل ما سره یو پی ایس کې داخل کړ ډیر خوشاله ډیر خوشاله پوښ کنه چې دای کې خو هغه د دې هغه کلچر ته نه رسیو هغه کلچر پکې رالو جبه ته نه رسیو هغه جبه مشر کشر به نه پیژندو مشر کشر و پیژندو چې څو عمر کې وځي ماشومان ماشومان هغه دغه کې شپږم ووم کې وځي خځه خا پیدایش هغه بهر شو بهر شو کنه چې ناغه هغه دلته کې چې ډی جی شو نو هغه دینه مخکې یعنی ما سره تعلق دا شان جوړ شوی جی هغه خورینو په وجه باندې جی بیا دلته چې ډی جی شو نو دا سکولونو لپاره ځمکه مکه دغه کوه چې دا اوس نن سبا خو دا دی چې چا سره پیسه وي نو هغه یې بولي مولي وایي که نه دا خو د ایجوکیشنس نه یا د ښه اداره کې چې سبق ویلی وي که نه یا سبق خو ښایي نو چې هغه یې نه درخواستونه غوښتي نو ما هم درخواست پکې وکړو چې دا 1989 و جی 1899 نو هغه دوه کاله لنګرانو خبر نن رابېده چې لاټ مو نه کېدو نو یو ځل وی چې دا سردار دغه سردار علي خو نو اوسه بل څه نوم زما کلاس فیلو جی هغه سیکټری و د پی ډی ای جی هغه وی چې دا کیسونه راغله موږ الاټمنټ کولو چې ستا دغه رالو نو هغه
وی چې جاوید خان زاده وی چې یاره د خوډیر خدمت کړي د خلکو پوښتنه کړي د خوډیر رزم کاور کوي نو ټول نه زیات رزم کوي مال چار جیر برا کړي دا ښه خوښ بل چې او باقی بیا ماته صرف اجازه مو صرف دا کوی چې ته په کیمپس باندې اوسې دې شي جی نو دا چې کوم ځای کې مونږ ناسیو کنه جی دا د ریښت لپاره دا ریښت لپاره جی دا د سکولي ساده جی نو خدای پاک فضل دی جی الله تعالی بس رشتیا خبر جی چې مخکمه خبرو کې او تاسو ته ارزو کو جی چې ګنه دغه ما دا تعلیم چې پیشه نه غړلې جذبه می غړلې خدمت می غړلې ایثار می غړلې قرباني می غړلې نو هغه دغه هغه ته ملاو شو جی هغه خدای پاک راته بس غور سه سمرا شاگردان به تاسو چې مختلف شوبو کې شمیرم کړي دا اوس پورې مختلف اوس می شمیر کړي نن می اسې نن می دغه تا کول نن سبا خو صدا پاسه شپک زره دی جی ای جنکای الکان جی الکان چې دی نو تقریبا 3000 دی او جنکای صدا پاسه 3000 دی جی خو په کومو مختلفو شوبو کې چې ګم دی نو سمره خلک به لکه په دا کې په جوډیشری کې په پولیس کې جوډیشری کې جوډیشری کې دا وکالت هم راځي کنه جی نو زه خو هم چې ګینه دې کې به زما کنټریبیوشن 50% وی جی ماشا الله جوډیشری کې او دغه د ټولو فوج کې به 25% وي زما کنټریبیوشن استاد شاګردان یو تاسو دا سوتوي زما ایف سی اے کې یو پاره چنار شاګرد جی نو هغه بیا مې نه ده کتل چې لسمې پاس کړی دی جی خو هغه سره یو ډیر نیکی داشن کړی و جی چې د نوخار کې یو پرمی استاد جی او د نوخار کې مدا چې اند د شونی و ډز ډوس کنه نو هغه وی چې ګینه هغه کسان د دشمنان لاړ چې د الک پرایمری سکول کې کلاس 1 کې کی جی کې چې دا هغه مړ کو کنه هغه استاد درې د چې نه اول به ما مړ کوي نو بیا و بیا به هغه نه زی نو او ما غشان او شو چې هغه استاد مړ کو او بیا هغه سره ماشوم بچ ماشوم بچ ور سره تاسو په دا کې چې کوم دي شاګردان کوم اوري اسفندیار ولی خان مو تاسو شاګرد بالکل اسفندیار ولی خان زما دا تاسو په یو پی اس کې یو نسی دا دا یو پی اس کې او جی ما سره هاسټل کې او ګرانډ هاسټل کې ما سره جی او د دې کې شروع چې هغه کومر شوی دی اوس نور د سی چې کوم د سی ښکارا په سیاستدانانو کو بیوروکرات تاسو یا دي ججان یا راځي تاسو شاګردان پاتې شي دا جی د دې ګلبیلی او اربابو جی ابراهيم خان یې نوم وي هغه یو در سفارش کې راغلی چې هغه وکړه نو ما وای چې هغه ما نه مشرو ما چې خان کاکا زم د دوځو یې ما کنه جی دا بو نه د دوځو کې راځي جی نو هغه ما خان کاکا د دوځو نه سو کم نه راځي کسان راواله نو هغه یو خپل زیر اول سو نثار جی اوس دغه نیورولوژیست دی ډاکټر دی ډیر ښه ډاکټر بل فیض محمد راوس هغه ورارو جی که خوړیو هغه هغه د ماشومانو ډاکټر دی ډیر یو سلور کس یو سلطان راوس تو هغه خوړیو سلطان سره خو زمونږه رشتہ مو شو سر اغا نور سے ججان وغیرہ ہم سے ججان ججان کے پیخور رہائی کوٹ الحمدللہ جی دا تانے چ کم دا کیسر رشید دے جی دم یو پی ایس کے سبق ویلے دے جی اشتیاق ابراہیم دا ابراہیم صاحب جی ابراہیم وکیل جی او سغم ہائی کورٹ جج دے تاسو مطمئنه لکه چې سمرا تاسو لاسنه چې کوم بوټي تاسو لګوډیو کنه نال کړو الحمدلله چې کوم مختلف شوبو ته تیرې نه یې خپل ځان جوړ کړی رښتیا الحمدلله جی طارق صاحب زبردست ته داوې مې چې زما زیات زور په تعلیم تعلیم هو اي بي سي غرضه کې شته کنه او هغه اکیډمیک باندې زه تربيت باندې زور ورکوم جی واه واه دغه جی د جمعات کې ماموس کولو نه وزل یو الګ رالو وي چې السلام علیکم و علیکم السلام لازم ملاو کو چې زستا شاګردو مخونه
ډیرو قابلانو کې ومه او نه ډیر نالایکو کې ومه درمیانه ومه نو تا په تا بیان نشي کنه پوه شئ خدایګه تاسو دا وی چې دا سره لایک سټوډنټ لایک یا نالایک کنه پوه شئ کنه نو دا شنو مشته دی پوه شئ کنه جی زما یو شاګرد جی هغه حاجی مجید زوی جی جی نو هغه هغه چې داخله راځوي د ګلاوس نوم دی ګلاوس ګلاوس نو ما وی ګلاوس خو سم نوم نه دی پوه شئ کنه دا به ګلایازی نو هغه ګلایاز کو جی ریکارډ کوم ګلایاز ګلایاز کو کنه جی نو هغه لوړ دنګو جی هغه به باسکټ بال کوله ها جی ها نو هغه بار نه ټیم راغله او هغه سره لوبې مو وکړي وکنه جی نو هغه اوماغه د کرکټ کې لاړو کنه هغه د باسکټ بال کې جی کنه هغه ډیر فرفرې وی کنه سړې پکې تک اچولې می خو سړې په تن ټول خکاری کې پوښتنه نو هغه چې ما ته پتو لګی دا کنه نو ما چې دا خو دې نه لایک ته کړی دی پوښتنه اوم دې د کرکټ کې رااله پکا دی چې د سکول یونیفارم دی جوړه ډیسپلین دی د سکول یونیفارم جدا وی جی د اصل جدا وی جی نو هغه ولیا د نو هغه اوسه پورې اومدا شان لته ماته خو یو خو ګډ ور دی اوسه ګډ ور دی پوښی کن نو صدا شان مزه نشته دی چې دا په داسې شاګردان چې هغه مختلف خواره واري ژوند په رنگونو کې رنگ شي لاړ شي غیب شي بار ملګوته رابطه سره اوسو کې په فانی چې کوم یره دی زلمی شوی دی یا دا زه یو خو دا موبایل نه ګرځوم ځان سره ما سره په موبایل نشته جی نه دا ابتدانم دا سره نه ابتدانم ما سره جی ما دروغ ویل نه چې ما خلکو ته به چې هغه یا بند کا ورته کنه نه دا ما کور کې هم نه هم سکول کې هم بار هم ډیسک ډیسک سیدا کنه جی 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 نو دا زامن مې کوي جی هغه سره رابطه شته جی هغه سره رابطه شته دا پوسټ پوښتنه کوي اوس جی د ګور صاحب د یو پی اس نه تاسو مخکې ریټایرمنٹ واغسته نه یو بل مقصد کې ټیم دا کوي په دغه وخت کې د کومو ګورو په هغه وخت کې بسونه کا ډیر ښکاره مخکې اصل به ادا دا اکیډمي 1991 کې شروع شوه دا نه تقریبا نو شو دا ډیر شنه سی واه ډیر شو په هغه وخت کې په خیبر پښتونخوا کې په خور کې د پرایویټ سکولونو رجحان هم دی جی دا کدا سي ډیر لا ټرین نو نه تعلیم رجحان نه ولا تعلیم څنګه دا د سیور کوټ باندې بوټو دا غنه وس تناور درخت جوړ شو نو د پښا باندې سدي یو هو طارق صاحب خبر ادا ده کنه جی چې ایجوکیشن کې زما ما 19 نومبر 1963 نه شروع کړی دی ایجوکیشن زما فرست اپوینټمنټ په نومبر 1963 کې شوی اوس پورې یو هو دا د چې الحمدلله پښتنه ما جی ا د پښتو دغه ا د پښتنو راته دغه معلومه دي ا کمزوري رګونه معلومه دي ماجی چې د ضرورت څه ده کنه جی او دغه کرچ کمزای کړه ا ضرورت ده د څه نو نیډ بیس ما ټایم ټیبل جوړ کړی ده کنه نیډ بیس دا خبرو کې خبر راشي جی او ځل زما دا یو بٹن پرې وتا جی نو هغه دې معمولی خبر نه ده نو کور والا تمه دا بٹن راته و لګو هغه بٹن دا شان سخت و لګول چې بیا هغه کاچ کې ورنه نو دا بٹن چې لګی کنه دا دغه تناول دا بیا او جی دکس اس دا په کې زبا کې دي چې بیا کې و دي کنه نو دین می دا واغشت نو دی دغه ته می ا د اف اس ای کې می د جینکو سکول چې کم دی دا هغه کې می ولې باټي جوړه کا جی ها جی نو هغه کې دا دغه م دی جی ا دمی اون دے دمی کیچن دا دا دے د جنکو تربیت وشه تربیت کی کنه چې ما چې کم از کم چې اگې خو په خوله شي کنه توسنه خو په خوله شي کنه پوه شي کنه او بل دا دا تاسو په خپل لګه دا نه دا کورس کې حساب د کورس او دا دا اسم نشته دا دغه جی پښتانه خو منځونه کوي جی پوه شي کنه دا جمعات مې جوړ کړی دی له خیره جی دې ته زه لیبرټي مسجد ویم جی او مفتیان می ساتلی دي د سکول خپل د جمعه خپل عمله ده
او دالته نظر اولم نو ورته جمعې پر واځ نصیحت کوي جی او دا واځ نصیحت زم دا ضروری نه تاسو زنګ خبره کوي لکه ما انداز واسه چې تاسو په تربيت باندې لکه عام د کتاب سبق او خو نه نه بالکل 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 زما خپل دغه راځي تربيت ټیک شي نو عام نور تعلیم په خپل ځای کم دی تعلیم او تربيت دا اکثر فریز ده کنه جی نو زه وایم چې تعلیم پیله تربيت نه تربيت پیله تعلیم بعد مې جی ها جی ها ورسره پر تعلیمي نظام باندې هم لګه شان خبره کو خو وسې وړه شان دما قدرمن کوم کوي وړه شان دما مونږ ته چې څنګه تعلیم راکول نو زه دوی سره په ایز اے سټوډنټ هم پاتې شوی یم زما لکه زیات تر لایف د دوی د سپرویژن لاندې تیر شوی دی یونیورسٹی پبلک اسکول کې چې کله دوی پرنسپل وو هغه ټایم کې مالته کې کے جی نه داخله واغسته 1979 کې نو ایز اے سٹوڈنٹ ہم پاتے شوے ہیں بیا ایز اے سب آرڈینیٹ پاتے شوے ہیں خو چرته هم مونږ دا نه محسوس کړی چې بابا مونږ ته چرته سختی سره خبره کړې وي وی کړی یو کې نه ودی یو گائیڈنس راته را کړی دی کتون کو بیا هر کله گور صاحب ناسیو گور صاحب تاسو وختي خبره کوله د تعلیمي نظام چیرې مونږ په تربيت باندې زیات تر توجه ورکړی دا په 1990 کې یو سروې شوی و پاکستان په سطح باندې کې په هغه وخت کې تاسو کله پرنسپل و دا یونیورسيټي پبلک سکول نه هغه په ټاپ 10 لکه چې کوم لس غټ سکولونو چې هغه کې باندې هار ماشومان ډېر نمبر راغلي پای کې یونیورسيټي پبلک سکول مو ستاسو نه پس یونیورسيټي پبلک سکول چې کوم دی په بورډ په نتایج کې بلکې هغه نوم دا ورکیږي لګیا سوچ غنه ولې دا ادارې نه جوړیږي دا ولې د شخصیت محتاجی چې تاسو ګور زمان صاحب نشته نو هغه سکول دار لاندې روان دي او چې ګور زمان صاحب نو آیا دا ستاسو کوته هره چې تاسو ته سیستم جوړ نکړې شو کنه دا نظام کوته طارق صاحب دا تاسو چې کوم خبره وکړه کنه جی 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 دا ټاپ 10 دا د فیډرل ګورنمنت یو سروے کړو 80 بیټر سکول اف پاکستان دا دا ضیاء الحق په وخت کې وجي دا د دې لپاره کړی وای چې بیا به د قبایلو نه الکانو د دوی به یو انټری ټیسټ کېدو جی هغه کې به انډر کول چې کم کم دې د چا کم دې خواهش کنه جی هغه به جی نو کلچر طارق سے بدلی گی پوچھے کنا جی اس آغا کلچر پاتے نہ دے چی کہ الکان نافرمان دی جی والدین تعاون نہ کہی جی او ہر زے کے دا چیپ پالیٹکس چی کم دے ورن نہ وتے دے کنا اداروں کم نہ وتے دے دغه کم نہ وتے دے نو دا دې چې په تعلیم او اصل مقاصد چې کوم اداري پاغه باندې توجه نشته ابجیکټیو ته خو اړو سه د چا خیال نشته چې د دې تعلیم سره جوړ شوی د سره بس سره د تیری گزار دې کنه ک لګیا نه لگا ته نه لگا جی پوښتنه کنه استادان هم چې کوم ټوله توجه په پیسو په سکیل او په دې سره باندې ځان له مرات واخله مکور واخله ټیوشن فی ټیوشن دې پوښتنه کنه جی پاغه نو صرف یو پی ایس بدنامول چې دی نو دا به لږ سخ ته خبره وي جی ولې چې هر ځای کې دا حال دی جی یو ټیوشن مافیا ده جی ٹھیک شو جی بل دا دی چې د حکومت طرف نه هیڅ دغه نشته دی جی پرایورټی نشته دی سر انکریجمنٹ نشته ابجیکټیو خو دا تعلیم شته دی نه بس یو ایکټیویټی ده چې روانه ده کنه جی کله او خلک چې کم نسل را روزي دي ادارو نو هغه زیات تر فوکس پدې چې راځي نوکری وکم نوکری وکم ما ته ډیره تنخوا ملويږي په اسانه نوکری خو دا ګدار چې ته غټ بخصت د کومل د پاره هر یو سوچ نشي هر یو علي دا خایشي چې زما زوی یا لور چې دین هغه د ډاکټر شي انجینر شي ډاکټر شي کنه الان کې جی دا هغه ورځ ما استادانو ته خبره کوله نه یو استادانو ته ما وی دا استادی چې دا کنه دا مدر اف آل پروفیشن دا واه واه پوښښ کنه جی ټول پیشو چې کوم مور ما وی دا کیسه ما وته کوم چې ډاکټر نوید دې زما کنه چې لاړ شم نو
پزمکه باندې کینی او زما سپلای وباسي او زما جرابي وباسي او ما ډاکټر د پاره تیار کی کنه چې نو دا دې چې اوس هغه هغه شې نشته دی پوښتنه سر مسله څه غړای لکه مطلب په حکومتي څنګه تاسو خبرو کې ته ترجیح نه د حکومت سیستم کې مسله را د خلکو هغه شان توجه نشته د خپل معاشوم او د تعلیم خلکو دا دې چې اوس ورکه زه زور پسیم کنه جی آئی لیس بادر اباؤٹ کنه چی ٹیوشن فی والدین داخلے یو کنه داخلے جی ترسو پور جب میں گزارا کی گی کنه جی ز خپل دغه ته کوم اوس پور زما دا اپریل نه دا اوس پور زما د دی یو سکول جی د ایف سی اے د چا سلورم نه تر لسمه پور جی کم دا سو کلاس نه جی 2 کروڑ روپے والدین سره دی جی ایس تپوس نہ کہیے اپریل نے اس پورے داخلہ نہ کرے نہ جی کہنا جی مطلب جی اگر بچو اور اس دونوں اللہ تعلق دے دیو جی غیر ذمہ دار جی او عزت ہے او کیسا ہو کام جی یہ والے کو زموں گا او پلار سره زموں گا دیر تعلق او دیر دیر مالدار سره دے دیر مالدار سره دادا کے دی کارخانوں کی او مارکیٹ ہم دے جی ہاں جی نو آغا آغا لک و سبق نبی ام دادا خار دو پورتو او ذہین ہو جی نو ما وی چی پلار بر آولی نو آلا بدے پریدم چی ما سختی ہو که جن تو پلار ور سر روان شو جی پلار چی رالو نو بیا آغا لک چی پلار ما سر خبر ہو که جی آغا لالو نو آلک ما تر آلو ما تی او جرل جی وی جز سو کاما جی چی دا پلار زر دروازی که ران نواتم جی دا سکول مین گیر که نو ما ته چې بچی ته څه کوم کوم کم کلاس کې آفرین چې زه پرنسپل سره خبر کوم نو ته دا کم کلاس په کم کلاس کې کم کلاس کې نو دا نو هغه وی چې زه څه کوم پوښې کنه چې پلار د ما دا غنه خبر نه دی بیا لا استاد خو پرې دی انګریزي ورته څه کوي او میتمیز ورته څه کوي او اردو ورته څه کوي کنه دا خو اړیر بس دا چې ځان خلاص کړی چې ادارې کې ور واچي او ځان خلاص کړی بس انا بلا او بس دا استاد په دا استاد په دا کوهر په سر باندې پوښي کنه انا نو والدین دلچسپی نه اخلي چې پوښي کنه ورسه سیاست او د چکم نن سبا تړون دې کم ټرین روان دې په کم نظر ته ګوره بتوري استاد بتوري نو دا خدا دې چې یو هاج پاج غوندې کیسه روانه ده پوښي کنه جی دا ګوره جی دا نن سبا که زرداری ده که بلاول ده که شاباز شریف ده که عمران خان ده جی چې خبرې کوي جی نو دا ګرانه بالکل توبه غوښته ده چې کنه توبه دا ګرانه خبره مونږ نه کوي جی د خلکو د بهبود لپاره یو خبره نه کوي جی او زه په سازش لري کوم او زه په دغه لري کوم او زه ما سره زیاته وشو ما سره دا وشو ما سره نو دا چې تاسو ته خپل تبه شوی د سیاست راته چې کله یاره زما خو دنیا په زرګون شاګردان هم دی اثر رسوخ هم شته تعلقات هم شته دی د دې توفیل یو مشر رور دی جی احسان نوم دی جی هغه زما وراره فلیمین نوم دی دوبه نه راغلی او پیسه مور سره وا وجود کې مخده له خیره خبر ځنی دی دا نو هغه سه د ناظمۍ ته ودرولو کنه نو ما نه ته پوسو کولو ما وای چې نو ما وای چې بچو خبره دادا کنه چې پیسه مشته ارسه شته ده کنه خدا دې چې مونږ ته خپل شجره نسب معلوم دي چې پلارم څوک دی نکم څوک دی کنه هغه کس دغه ته ودریږي پوښی کنه چې هغه ته شجر نسب نه معلومه نو خلک بیا رو باسي چې دا د پلان کی زه او دا د پلان کی تاسو غو نور کشرارم چې کوم دی نو وسیو ناظم سے بل امراغه دی عمران سالار دی چې کوم دی عمران سالار دی خو نو تاسو نه پښتنه کړو غو نه چې کله سیاست راتلو کړه او تاسو باندې کړو یا نو خبره دا ده چې په هغه باندې اثر شوی دی جذبه په ګرمه کې په ګرمه کې د خدمت کوي او د داشن لیونتو په ځان راوستي کنه چې که فرض کړه د خبره نه منل کیږي ګیروان وشلې پوښي کنه وای چې لیونې شم پوښي کنه او دا کار وکي نو خلکو په تر سره شي د رښتیانو شوی دی خلک په رښتیا سیاست کوي کنه د سبا سیاست د دروغ او د فراډ نو زمونږ دا زکه د دا شان کوي کنه چې سټریټ فارورډ سیاست کوي هغه سره سټریټ فارورډ سره نه چلیږي او چې زمونږ خاندان کې څوک سیاستدان نه راوته پوښتنه کوي اومدا د دشمنی و
او مداغه زمیداری وا د دنی کچو نو دولت خان چاچا جی ډیر زما خو خو جی ډیر می یادېږي ډیر خسړې او نیک سړې او یوستوې سړې او زمیداری به په خپل کور او هغه وخت جی پاکستان جوړېدو کې دو پورې نوټونه وړیو کنه جی چې سٹیټ بینک یې بدلول جی کنه جی نو دومره مالدار سړی جی ور سه مختلف نسلونه جی ګم دي اساسو د لاسونو ادا نظر نه تیر شو ریټایر کساله ګم دي جی دا بیا درې مسل ورو پیړې د چې اساسو د لاسونو تیریږي سګنې دا وو چې کوم موجوده حالات را پیښ دي کوم چې زمونږ کلتور بدل شوی دی کوم ټیکنالوژي راغلی ده بیا چې کوم تاسو شاګردان نوی نسلونه را ټوکیږي مستقبل څه ګورئ زموږ د معاشرې او بیا د ملک یاره جی دا انقلاب په کار دی جی خوش کنه جی خو انقلاب په کار دا دی چې اما یو رساله کې لیکلی دی جی انقلاب اړمنه تعلیم کې په کار دی جی مونږ د عقیدې خلک یو جی پښتانه یو جی غیرتمند یو حیاناک یو جی خوش کنه اوس روشن خیالی راغلی دا جی ناول لکه د استاد نه مخکې کور دی مور پلار دی چې تربیت بکی بیا باغا دلته خو لکه زما څنګه تاسو را مثالونه ورکړه کنه چې یار سکول ته راولی او چې هغه په سکول کې راځي جوړ شو علی گڑھ کې یو دغه شیو جی ریسرچ شیو جی علی گڑھ کې نو هغه کې دا دغه چې دا بګړی وي بچي او څنګه دغه نو پنځه شپږ پوینټ دي کنه هغه کې یو دا پوینټ هم دی کنه چې د مور او د پلار تعلقات خني کنه دي نو هغه بیگا و بچا شي خو چې کنه ورسه پر دوه عمر کې دا پرایویټ سکول سمبالول په زرګونو ماشومان او تاسو وسم لکه هغه کوي نگرانی کوي تک ګران کار دي دغه دی خو زما یو تاریخ سے بھی عادت دی جی او خدای پاک توفیق را کړی دی دا هغه خو خیر عاشر خو سرالو د خاطر افریدی جی چې زور وی په نرمۍ کې د سختۍ نه زیات لار په غر کې وبا سي پستی وبا واه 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 دا زما ته په خوانه دا دغه او دا دغه شعر راته اوس درې سنور کالو شو چې ملو شو دی نو ما ځان ته الله ته لګولې دی جی پوه شئ کنه نو نرمۍ مزاج چې کمی کنه جی اس میں ادغ دا نن سبا نافرمانہ بچی دی کنا جی بگڑے ہوئے بچی دی ما آکو ما داو کنا نو آغا والدین تا میں اس میں دا والدین تربیت دا پارا سلسلہ شروع کرے خاجی خا غیم را والدین آغای آغای تا تربیت نو آغای کی میں دا کسا لکلے دا چھے دا یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام سرا بچو چکن دے یوسف علیہ السلام سرا آکو کوئی کیو غردول اول مرکولو بیا کوئی بیا یمین هغه هغه رورې چې هغه یې دغه کنه پوه شئ کنه خدای یعقوب علیه السلام هغه زامنو ته څه ونه ویل پوه شئ کنه کوشش به وکړو چې بس خدای پاکه ما مدد وکړي کنه نو هغه نه تاسو څه ګڼئ چې لکه دا بګړاو چې کوم دی یا نافرمانی د دې علاج په مینه کې دی زه وایم چې تاسو څنګه تربیت تاسو څه فارمونه تاسو څنګه راغواړئ مشوره دې نه اخلي جی زینه چې کوم غواړی کې اولوغه تور چې کنه جی نو مشوره ته نه اخلي بیکار مار کا وای بچی لار څه سودا راوړه کنه خیر دی کو اوس زمونږ بچو ته یو کاشاله را پیخه د کنه پیسو کنه جی هغه نو ما وای چې بچی څه پیسې منی از لاس نتھنګ از لاس اندر از لاس ایوریثنگ کریکٹر از لاس ایوریثنگ از پیسے لاڑے بھائی بیا پر راشی خوش ہو تجربہ خوش ہو کر تجربہ خوش ہو کر جی ہاں زما خدا دا غدے کنا جی سگنے غور سے تعلیمی نظام کے پکار سری زم چ کم دا معاشرتی سری سنتا سوچ لگا مادہ پرستی پیسے یا قدر قیمت سے واشو دے درشتو ختم کر دے یو من بطور مطلب استاد بطور ماہر سګړې زمګه نصاب کې پکار لري د استاد ذمہ داری دا د حکومت ذمہ داری دا د معاشره چې کوم دا جوړ خرا شو دا کوم نه بدرنګونه دا حکومت خو مبارکې دی نه چې د ذمہ داری نه حکومت خو ذمہ وار دی ولې چې هغه سره ډنده دا کولې چې کنه چې یو حکومت دی جی او یو کور دی جی خو چې کنه چې کور معاملې صحیح وي او چې حکومت صحیح وي کنه جی
گوار صاحب دا پروگرام وقت میں دو والدے مختصراً رد دوئے چھ بطور معلم بطور استاد بطور ماہر تعلیم اول والدینو دا پارا او بیا نوی نسل دا پارا س پیغام ورکول والے س کول پگا نوی نسل وچو دادے چھ دا زمون دا نوی ٹیکنالوجی جیدہ کن جی زمونگا لوی لوی افسران چھ پا کم پاتی شوی دی جی اما گا دے ٹاٹون نا پاس شوی دی جی اما گا مینوال باندھے کار کرے دے جی نوی ٹیکنالوجی چھ کم دیر لوی لوی خاندانوں کن دی موبائل خراب کر جی پوچھ کن دیر خراب غلط استعمال غلط استعمال کن یو زر ما تا چاوی چھ گنے مونگ دا جمہوریت قابل نو خدا دے چھ مونگ تا ملاو شو جی مونگ دا ڈنڈے خلق ڈنڈے خلق پوچھ کن ہم دا آزاد آگا فوجان مولا خدی پوچھ کن نو زمونگا تربیت نکی گی حجوم یو خو قوم نو یو جی او قوم دا دے چھ پا اسلام باد مونگ راتو دے دے شو اسلام یو کامن شے دے پوچھ کن اگے نمونگا دین داری دا مونگا نشتا دے جی آج دا خلی ویو جی والدین دا پارا سوائے جی والدین سوائے نسل بسنگ اتاسو یو پلار راغلی او چیر زر راغلی مو خو زوی ته پته ونه لګی نه لکه دی لیول پورې معاملې رسیدلې چیر پلار د زوی نه هم د ماشوم زوی نه هم یریږي چیر دې بر سره چیر کې اعتماد به په ضرور کې پالکانو باندې جی نو دا دې چې په بچی به خپل اعتماد کې جی په خبره به دغه اعتماد کې جی اگر کو غلط ثابت چیز نو بیا په کلا به ہوتا وے پوچھ کن نصیحت ک کم نو دادی زور زبردستی غصہ دار مسئلے حل نہ رہے نصیحت مور تا کین نو دادی چی پبلک لی بن کے کوٹا کی بے آواز دا کین کی بچے دا شے او پوچھ کن دے تا دادی غور سے اللہ رے تاصلا صحت جون در کی میرے جزا ک اللہ سلام نے حضور بیا بس کیونکہ پروگرام وقت میں دو والے ان تاصلا بھی استاد در حضور مہربانی جزا ک قدر مو کتون کو تاصل غور زمان سے بورے تو تر دے دم پورے دمرا تر بلے ہفتے پورے تاریخ وی دی اجازت پر کے اللہ پامن